ژوند د ټولو ژوند د ستونزو سره مخ وي، کېدای شي ځینې ستونزې وړې وړې ستونزې ولري، خو نه په ټولیز ډول باندې کېدای شي دا دې ته موږ ستونزه ځکه ونه وایو چې د هغه ښځه شته، د هغه لوڼه زامن شته، یو دوه یا درې یا څلور یا زیات. کېدای شي زموږ ټولنه ته اوس په دې کې هم نه ده چې ډېر بچیان داسې وګڼي چې ډېر بچیان څنګه موږ روزلی شو او لږ بچیان څنګه روزلی شو. دغه نوره نړۍ هم چې په دې کارونو باندې سر خوږوي یا په دې باندې سوچ کوي یا دې ته فکر کوي یا دا څه په خیال کې لري، هغوی هم دغه څه په خیال کې لري چې که موږ کېدای شي که موږ بچیان کم وي، لوڼه زامن زموږ کم وي، نو هغه کېدای شي ښه وروزو، او کېدای شي چې د کمو بچیانو مور او پلار هم د روغتیا ستونزې ونه لري او ستونزې کمې د هغه چا په پرتله چې 10-12 بچیان راوړي او د هغه چا په پرتله چې 4-5 یا 2-3 بچیان راوړي، د هغوی روغتیا د مور او د پلار د دواړو روغتیا کېدای شي ښه وي. نو دا خبره نه که چېرته اوس یو سړی ښځه ولري او بچیان ولري، یو دوه یا درې څو یا څلور داسې ولري، او دی بیا هم د ده دغه اړتیا اوس پوره ده، که چېرته دی بیا بل واده کوي نو دې ته هوس ووایه. دا یو هوسي واده ده. هوسي واده تر ډېره ځایه پورې همدغه زموږ د ټولنې ستونزه ده چې هوسي ودونه کوي او هوسي ودونه هغه دې ته نه ګوري چې دا ولې وکړو، هغه وایي چې هغه داسې ګڼي چې زه 4 ښځې هم کولی شم. صحیح دی چې ته 4 ښځې کولی شې، خو ته لکه یو سړی دا داسې یو هغه ورکوي لکه یو سړی چې وایي چې زه دومره خوراک کولی شم، زه 10 کلې خوړلی، څوک وایي چې زه 10 کلې خوړلی. نو صحیح دی چې ته خوړلی شي، خو ته به یې په خپله اندازه خورې، هر څه په خپله اندازه. نو همداسې کېدای شي چې دوی په دې غلط فهمۍ کې ولویږي چې دوی وایي چې زه تر 4 پورې کولی شم. 4 پورې خو کولی شي، خو ته دومره وکړه چې ته څومره ستا بس وي. بسیا ژوند، هوښیارانو پوهانو مشرانو ټولو دا بسیا ژوند غوره بللی ده. کله چې څوک بسیا ژوند ولري، د بسیا ژوند لپاره همدومره بس ده چې څوک یوه ښځه وکړي، او که چېرته بیا دا چې کوي دی بچیان هم ولري، د ده ښځه هم روغه وي او کومه ستونزه ونه لري، نو که دی چېرته بله ښځه کوي دا یو هوسي واده ده. او که چېرته داسې وي چې لکه مخکې درنو لیدونکو دغه 2 خبرې روښانه کړې دي، یو د روغتیا خبره یې روښانه کړې ده چې که روغتیایي ستونزه ولري کېدای شي بیا یو څوک دویم واده وکړي، یا که لوڼه زامن ونه لري. دا موږ په خپله هم لیدلي دي او د ګرانو لیدونکو له خوا نه هم موږ ته ویل شوي دي. موږ ته وویل شول چې ډېرې پښتنې مېرمنې دغه کار کوي چې هغه خپلو مېړونو ته، هغه خپلو د ژوند ملګرو ته دا ویل کوي، دا وینا ورته کوي چې موږ بچیان نه لرو، یا هغه په دې باندې پوهېږي چې هغه دغه ستونزه لري، څو روغتیایي ستونزه لري، نو هغه بیا ورته وایي چې هغه ورسره په خپله د یو ملاتړي په ډول باندې ورسره ملګری کېږي او هغه ته هغه خپل مېړه ته بله ښځه کوي. دا د پښتني ټولنې یو د پښتني مېرمنو یو غرور ده، د پښتني مېرمنو یو اوچتوالی ده په نوره ټوله نړۍ باندې، د ټوله نړۍ په ښځو باندې پښتني دغه ځانګړتیاوې او دغه ویاړ لري. که چېرته په نورو ټولنو کې داسې وشي، نو په نورو ټولنو کې کله هم هغه دومره غیرت په خپلو مېړونو باندې نه کوي، یا دومره یې نه ورسره پالي. هغه ورته وایي چې ته بل واده کوې نو بیا ته بس ولاړ شه. نو خو بیا هم پښتني مېرمنې همدغه غرور لري، همدغه ویاړ لري چې دوی هغه د خپلې کورنۍ، هغه د خپل ژوند، هغه د خپلې پلرینې، هغه د خپلې خسرانې د پټې ساتلو دپاره خپل نارینه ته دا وخت ورکوي تر څو بل واده وکړي او د دوی په کور کې لوڼه زامن پیدا شي. هغه لوڼه زامن موږ ډېرې پښتنې مېرمنې داسې لیدلې دي چې هغه لوڼه زامن بیا دغه دواړه ښځې چې دي، دا دواړه چې دي، دا دواړه کورنۍ، هغه که یو لور شي، یو زوی شي، که 2 شي، که 3 شي، هغه دغه دواړه ښځې، دغه دواړه بنې
دغه دواړه مېرمنې هغه خپل بچیان ګڼي، هغه پالنه داسې کوي لکه د خپلو بچیانو، هغه ته داسې مینه ورکوي لکه د خپلو بچیانو. دا خپله په پښتني ټولنه کې په پښتني مېرمنو کې دا ځانګړتیاوې شته. نو چې کله په پښتني مېرمنو کې دا ځانګړتیاوې شته نو ښه خبره به دا وي چې په پښتنو نارینهو کې هم څه ناڅه داسې وړتیا پیدا شي او داسې یو سړیتوب پکې پیدا شي تر څو چې هغه پښتنې مېرمنې د دوی پت ساتي او دوی هم د هغوی پت وساتي. دا به زموږ هیله وي او دا به درنو لیدونکو بیا هم زه راځم هغه خبره ته چې موږ تاسو پرې خبرې کوو یا هغه بېلبرې ته راځم. موږ نن په دې باندې تاسو سره خبرې کوو چې هغه کومې اړتیاوې دي چې هغه به دویم واده یو څوک کولی شي، هغه اړتیاوې به وپېژنو او هغه کومې خبرې دي هوسي ودونه کومه ته موږ ویلی شو چې هوسي ودونه یو څوک کوي. نو په دې اړوند باندې تاسو کومه خبره لرئ، تاسو کوم وړاندیز لرئ، تاسو له موږ سره کومه خبره شریکول غواړئ، تاسو کولی شئ ټلیفون وکړئ، اړیکه ونیسئ او په اړونده خبره باندې په اړونده بېلبره باندې له موږ سره خبرې وکړئ. کومې ته موږ د هوس ودونه ویلی شو او کومه ته موږ د اړتیا ودونه ویلی شو. لکه ما چې مخکې تاسو ته یادونه وکړه ځینې خلک د کور یا د میلمه خدمت دا هم د هغه ښځې په حساب باندې ور حسابوي، د ښځې په دندو کې شمېري او هغه وایي چې زما د میلمه خدمت نه کېږي، زما کور کې خدمت نه کېږي، زما کور کې جارو سم نه کېږي، د کور صفایي مې سمه نه کېږي او دغه بانه کوي او هغه ښځه د دې د خپل هوس ښکار کوي او بله ښځه کوي. دا ګورو په دې باندې خبرې کوو چې داسې دې ته موږ د اړتیا واده ویلی شو او که د هوس واده ورته ویلی شو. په دې باندې که تاسو څه ویل غواړئ نو له موږ سره پرې خبرې کولی شئ. په راتلونکي کې پرې خبرې کولی شئ. نو درنو لیدونکو دا خبره وه چې اړتیا کومه اړتیا ده؟ یوه اړتیا خو دا وه چې هغه روغتیایي ستونزې ولري کېدای شي، لوڼه زامن ونه لري کېدای شي. نور کومه اړتیا ده؟ د کومه اړتیا له مخې یو څوک دویم واده کولی شي. نو څرنګه کېدلی شي چې دغه دود ته د دغه دویم واده د دریم واده دغه دود ته دغه کلچر ته یو بدلون ورکړو او په داسې یوه لاره باندې خپله ټولنه جوړه کړو او روانه یې کړو تر څو چې دوی یو ښه ژوند ولري، یو خوندي ژوند ولري او یو بسیا ژوند ولري. لکه ما چې تاسو ته وویلې زموږ مشرانو خلکو اوچتو پوهانو بسیا ژوند غوره ژوند ګڼلی ده. بسیا ژوند غوره ژوند ده او دا چې ډېر تېر ستونزې دي او هغه دي چې کوم چې لنډ تنګ ژوند دي هغه لنډ تنګ ژوند هم دا ستونزه ده. ولې بسیا ژوند که څوک ولري نو هغه که د ښځینهو په برخه کې هغه که د نور ژوند په اړخونه یې د نور ژوند په برخه کې بسیا ژوند د ټوله نه خوشحالونکی ژوند ده او ښه ژوند ده. نو اوس څرنګه کېدلی شي چې موږ خپله ټولنه د یو بسیا ژوند په لوري باندې روانه کړو. د بسیا ژوند بس ژوند هغه دومره چې ستا بس کېږي، هغه دومره چې ستاسو دپاره بس وي. په همدغه باندې ټولنه جوړېږي. ټول دودونه هغه ټول کلچر په دغه خوا باندې واړو چې د بسیا ژوند څښتنان یې وګرځوو او دوی ته دغه خیال ورکړو چې دوی بسیا ژوند خپل کړي او دوی بسیا ژوند د خپل ځان لپاره غوره وګڼي او دا بسیا ژوند د دوی لپاره یو غوره لاره ده او یو غوره لاره کېدای شي.
نو درنو لیدونکو موږ په همدې باندې در سره خبرې کوو چې هوسي ودونه موږ کوم ته ویلی شو او دې ودونو ته د اړتیا ودونو ته موږ کوم ودونه ویلی شو. په دې اړوند باندې که تاسو له موږ سره خبرې کول غواړئ نو تاسو کولی شئ ټلیفون وکړئ، خبرې وکړئ او څه چې تاسو ته ښه ښکاره کېږي تاسو غوره لاره ګڼئ، هغه لاره چې تاسو د خپل ځان دپاره ښه ګڼئ، د خپلو خلکو دپاره یې ښه ګڼئ، هغه به له موږ سره شریکه کړئ، په هغه باندې به سره خبرې وکړو. هغه کومې اړتیاوې دي چې دویم واده یې څوک کولی شي او هغه کوم هوسي ودونه دي چې هغه ځینې خلک د هوس دپاره کوي. درنو لیدونکو که چېرته موږ په پخوانۍ خپلې ټولنې ته ولاړ شو نو پخوا ټولنه هم زموږ ټولنه دغه د ډېرو ودونو دود په پښتني ټولنه کې تر ډېره ځایه پورې نشته، نه لیدل کېږي. ولې په وروسته وختونو کې یا په وروسته پیړیو کې هغه څه چې د نورو کلچرونو له خوا نه په پښتني کلچر کې ورګډ شو، په پښتني ټولنه کې ورګډ شو، نور خیالات په ټولنه کې ورګډ شو. زموږ د ټولنې دغه دود یې هم په بله باندې واړو. لکه په تېره خپرونه کې ما تاسو ته وویلې چې که چېرته دا وایي د ډېرو ښځو کلچر که په پښتني ټولنه کې وایي نو دا کېدای شوه چې بیا په دغه ټولنه کې طلاق وایي، په دغه ټولنه کې دوسي وایي، په دغه ټولنه کې د ښځو پرېښودل وایي، په دغه ټولنه کې نورې ستونزې وایي. خو دا ستونزه پکې نشته. دا ستونزه چې پکې نشته نو د دې نه دا څرګندېږي چې دوی د ژوند ملګري همدا دوه وو. بیا هم ګورو اړیکه جرګې خپرونې ته په خیر څوک د کوم ځای نه مهرباني کوئ؟ حاجي صاحب جوړ په خیر یې؟ ژوندي اوسېږئ خوشحاله. څوک د کوم ځای نه؟ حاجي صاحب له بغلان خبرې کوم. هر کله له بغلان نوم مې ونه ښوده. نوم مې مولا جان له بغلانه غږېږم. مولا جانه موږ نن په دې باندې خبره کوو چې هوسي ودونه کومه ته ویلی شو او د اړتیا له مخې کوم ودونه څوک کولی شي دویم واده مهرباني کوئ. حاجي صاحب زما خو دغه مشکل چې له موضوع نه لږ زیاده داسې لرې خو په دې تا خپرونه اورم ما دې کې ما ته یو مشوره راکړې دلته یې نه راښیې نو کېدای شي چې دا بس زنګ راته ووایي او مشکل سره مخامخ یم حاجي صاحب. بس نو که ته چېرته ویلی شې په څرګند ډول نو هم دغه ده او که بیا نشئ ویلی نو زه به بیا نمبر تاسو ته د ټلویزیون پښتو ټلویزیون نمبر به تاسو ته درکړم، موږ سره خبرې وکړئ مهرباني. اوس یې درته وایم حاجي صاحب. نو که ویلی شې په څرګند ډول باندې مهرباني ویلی شې ووایه. نو حاجي صاحب مشکل داسې ده چې د 15 کاله مخکې زما ورور چې ده د تره ښځه په قتل رسولې وه. ښه اورې؟ بلکل وانه اورېده.